ان شاپیسل راغلی دی رومان او شاپیسل ته خواسته چې خپل نام دی اصول کی رومان ان شاپیسل شنكروالا غشت دي شاكر تخواسي چه اخبالي نام دي اصول کی شاكر شنكروالا پنځم نمبر پوزیشن استاد شاهد اقبال هغه شه دی استاد شاهد اقبال ته خواته چې خپل نام دی اصول کی تاسو په لګه دی چې څوارګو دیک اپ کې چې کوم دی سلورم نمبر پوزیشن شاه فیصل اینڈ رومان هغه شه دی شاه فیصل ته خواته چې خپل نام دی اصول کی ڈریم نمبر پوزیشن چې کم دی دی کی نیاز چار سدی والا غشت دی نیاز چار سدی والا تخواست چې خپل نام دی دو استاد راہیل دا استاد بیاض او استاد امیر نوصل کی ایک اپ کے دیم نمبر پوزیشن چکم دے قائد وہاب آگا شیر قائد وہاب تا خواہ سے جرہ اخبر نام دی اصول کی قائد وہاب والا کپ والا کنا ایک اپ کے چکم دے چیمپئن پوزیشن چکم دے فرسٹ پوزیشن اغا استاد عرفان ساولڈی والا اغا شری استاد عرفان کا خواص ہے کہ خپل نام دے دا استاد شیخ خان اسلام آباد والا استاد بہرمن کا استاد کا رہن اصول کیا استاد عرفان ساولڈی والا دیکھیے ستوا بھائی مصری بانڈے والا آکش نے ستوا بھائی تخواس دیجیے اخبل انعام دے ذوالفقار استاد نے اصول کی دیکھیے چکم دی لسم نمبر پوزیشن چکم دی یوسف موٹے آکش دی یوسف موٹے تخواس دیجیے اخبل انعام دے ذوالفقار استاد نے اصول کی اخبل انعام دے دکالا استاد اصول کی دیکھیں ہم نمبر پوزیشن چکم دے حلیفہ سلیم آغش دے حلیفہ سلیم تخواست چے اخبل انعام دے دا استاد ذوالفقار استاد بہار علی استاد اصغر پنڈے والے نے اصول کیا دیکھ اپ کے چیک اپ دے اتم نمبر پوزیشن عیساق پیر پائے والا اگر شری عیساق تخواتے چ اخبل انعام دی اصول کی عیساق دیکھ اپ کی اوم نمبر پوزیشن چیک اپ دے اسد اتم نمبر پوزیشن چیک اپ دے کن نمبر ہوں چت استاد اسیم اگر شری استاد اسیم تخواتے چ اخبل انعام دی اصول کی اسیم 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 اس
بنزم نمبر بوزيشن يوسف موتي اغشت دي يوسف تخواس دي جخبل نام دي وصول كوار كدغا اه دكا دي يوسف موتي دي دكا يو دكا يو Hello. السلام عليكم. ریکاپ کې چې کم دی نا کم نمبر پوزیشن چې کم دی نیاز چار صدې ولا غشې نیاز ته خاص چې خپل نام دی علي صاحب نو اصول کیا نیاز او دګي چې کم دی اتم نمبر پوزیشن با بابر غشې دی بابر ته خاص چې خپل نام دی اصول کی بابر او ریکاپ کې چې کم دی شپ کوم نمبر پوزیشن حاجی اکرام چت ارشاد غشې دی ارشاد ته خاص چې خپل نام اصول کیا شپږم نمبر پوزیشن چې کم دی شمون غشتي دغه ته خاص چې خپل نام وسول کی پېښور والا نمبر پوزیشن استاد اسيب غوري غشتي استاد اسيب ته خاص چې خپل نام دی دوست دی کې سوال دیگه چې کم دی دریم نمبر پوزیشن مزر بنگش صاحب هغه شری مزر بنگش صاحب ته خاص چې خپل نام دی اصول کی دیگه اپ کې چې کم دی دریم نمبر پوزیشن قائد وهاب هغه شری قائد ته خاص چې خپل نام دی اصول کی نه دا اوس انزم نمبر پوزیشن چې کم دی پرمان بابو باندې والا هغه شری پرمان د خاص چې خپل نام دی اصول کی سلورم نمبر پوزیشن چې کم دی استاد شاهد اقبال هغه شری استاد شاهد اقبال د خاص چې خپل نام دی دغه ساس استاد دریم نمبر پوزیشن چې کم دی عمران شاه هغه شری عمران شاه د خاص چې خپل نام دی عمران شاہ دیکھ اپ کے چھ کم دی پاس پوزیشن چھ کم دی عمران اغش تیری عمران تخواست چھ اخبر نام دی اصول کی راکو شاہ زگورا تینکی شپا
بغم نمبر پوزیشن سے کم دے کامران حاجی بغزمین اغشت دے کامران تخواست دے جاسپل انام دے اصول کیا دانے رخمے کامران عدنان مزملو عدنان مزملو درم نمبر پوزیشن چې کم دی استاد یوسف اغشت دی استاد یوسف تخواست چې خپل نام دی اصول کې پخپلا لا يا خالد.